السلام علیکم انشاءاللہ امید دا چٹول بشوی نن ز رغلا یم د موسر ملګری دی ویډیو ترکیز وی خو پرین ای بروم وجه ای بډې رز یو تر غلی چې کیم زوی و میجه ویډیو ولا هر نه وډا دا دنی دا زوی و دای به میجه ویډیو جوړا ولې دا هر شای وډی دی ای به پرین بروم ډیر دیوت بروم شو وې د وجه ای بډې رز یو تر غلی وی هر شای یوړل دنی اس کې لار رغونی او د ملګری دی اصل مان وی جو مودا فالو ہے کو سبسکرائب ہے کو کسب پکے ٹک ٹاک لا ٹک ٹاک کردا ہاں شاید ڈیر گڈ ٹک ٹاک کردا دا کے فالو چن وزیرستان اے وزیرستان ڈیر گڈ ٹک ٹاک کردا ہاں سلمان داوڑیا ائی ڈی دو او تو سٹولی در سرا فالو کی او لشکی غا دا تو سی خپل یا او سی کنا ٹیٹا اے ٹیٹ کو خود دا ورچگا نے کی ویلے نے ورچگا ہوا دا ہو دا این دا بچی یوٹیوب تا جڑاؤں پر اشتیا کا سامدو پر این مائی ودا سے ورچگا دو اے خود یا ورچگا ہوا چے موتا دو آنی دا دا اینا اوک سی یہ با پر این روگلی ہے آر شای وڑی دا این آر شای خروب کڑی دی اور یا زوی کا سم پختائی ار شای خراب کړی ہاں لشکی تیز ورتا بیا دای سو یی دا سلمانا دا دیم سکه پته کنا دین دا اوری دی دته یی نام سکه بعد نشتا خلی یو کیر پته شو شا خلی دای ته یو کیر ور پته دا نه ار شای ور نه یوډن امی جو می د چ کیرتا بلشکی ور ورتی بل بلوا امید ده ان شاء الله ور نه اوری به بیا ماشا